لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره پرېږدي چې ګرځم لیونی په غرونو لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره پرېږدي چې ګرځم لیونی په غرونو د چا د شوخ نظر د پاره په غرونو ګرځم بې قراره د چا د شوخ نظر د پاره په غرونو ګرځم بې قراره ماته د غوره په برسر ګریوان ته ګوره پرېږده چې ګرځم لیونی په غرونو لیونی مینې کړم آشنا د بیابانو سره پرېږده چې ګرځم لیونی په غرونو لیونی په غرونو لیونی په غرونو. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و بسیار خوشحال هستم که با یک ویدیوی جدید دوباره در خدمت شما قرار میگیرم. امیدوار هستم که تا آخر ویدیو با ما باشین و ویدیو بتونه که یک ویدیو جالب براتون باشه. امیدوار هستم که لایک، سابسکرایب و کامنت فراموش نکنین دوستای عزیز. لایک کردن شما و کامنت های پرمهر و محبت شما بسیار انرژی مثبت برای من میده که من زیادتر بتونم در خدمت شما قرار بگیرم، بهتر بتونم در خدمت شما قرار بگیرم. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای پشتو است از استاد ایوب که در تات کماج جور شده. لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره که منم میفهم که کمپوزیتور از این آهنگ کی است و همچنان شعرش هم نمیفهم. متاسفانه من هیچ مرجعی ندارم که این معلومات را پیدا کنم و در خدمت شما بگذارم و اگر شما میتونین یک کس را پیدا کنین که این معلومات را داشته باشه، یک خدمت بسیار بزرگ است برای موسیقی افغانستان که ما بفهمیم که آهنگار کی جور کرده، اصلا شعرش است که بسیار معلومات های بیسیک است و بسیار ضروری است که متاسفانه ما هیچ کدام ما بسیار کسای ما از حداقل خودم نمیفهمم. در تات کماج گفتیم که تنها نی فلت و یا کومل است. ما اینو میخوایم که از دی بخونم. تات کماج یک میجر سکیل است. قسمی است که ما اول یک تات کماج همینجا از بی باشه ما چه قسم اینو میخوانم. دوستان عزیز اگر شما ندیدین ویدیویی که ما تهیه کردیم در مورد تات کماج، اصلا او رو اول ببینین پیش از اینکه این آهنگایی که در تات جور شده او رو اول ببینین که معلومات پیدا کنین، آکوردایش رو بفهمین. باز بعد از او آهنگا براتون آسان میشه، یادگیری آهنگ آسان میشه دوستای عزیز. تات کماج یا مکسولیدین مود یا سکیل. ساری گاما پا دانی سا لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره پرېږدي چې ګرځم لیونی په غرونو. آهنگ از اینمی دی میجر کورد شروع میشه ولی این ورژن پا از اینجا میایه در لاور اکتیف و آهنگ از پا شروع میشه. لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره پرېږدي چې ګرځم لیونی په غرونو. دو نوعی را میتونیم بخونیم، هر نوش میتونین که بخونین. خب اینجا ما دو نوش کار میکنیم، یعنی یکی میگیم که بگویم لیونی په غرونو یا میگی لیونی په غرونو. لیونی مینی کړم آشنا د بیابانو سره پرېږدي چې ګرځم لیونی په غرونو. لیونی مینی کړم
د بیابانو سره پریده چه گرزم لیونی پغرونو. این تمام آسایی شد و میلودیش خود نمی آهنگ است، منتها ریتمش تیزتر نواختن که من امکانات ندارم چون طبل نواز ندارم. یعنی کسی که امکانات داره امی آهنگ خودش می نوازه با ریتم یا تمپوی زیادتر تیزتر. یعنی انتره آهنگ همچنان از این نمی کرد است، یعنی دی میجر کرد و انتره از سه شروع میشه. آستایی از پا شروع شده بود، انتره از سه شروع میشه. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. ماته د غوره په بر سر سری گریوان ته ګوره پریده چه گرزم لیونی پغرونو. لیونی پغرونو لیونی پغرونو. امرا یک انگشت. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. ماته د غوره په بر سر سری گریوان ته ګوره پریده چه گرزم لیونی پغرونو. آهنگ دوباره دمی دی میجر کورد استارت میشه. دوستای عزیز، ریتم از این آهنگ دادره است. میریم در دادره میدیوم ایره یک جای تمرین میکنیم. لیونی مینی کلم آشنا د بیابانو سره پریده چه گرزم لیونی پغرونو. لیونی مینی کلم آشنا د بیابانو سره پریده چه گرزم لیونی پغرونو. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. دچا د شوخ نظر ده پاره پغرونو گرزم بیقراره. ماته د غوره